سلامونه احترامات ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ یې. لکه څرنګه تاسو ته معلومه ده د خالي په ورځ د شنبې په ورځ زموږ پاکستان سره لوبه ده او ټولو هېوادوالو نه هیله کوم چې په انګلند کې دي چې انګلند ته د هر ملک نه لاړ دي چې اوس په انګلند کې دي ضرور به لوبغالي ته ورځي او خپل اتلان به سپورټ کوي ځکه دا زموږ دپاره سم فاینل دی فاینل انشاءالله او د پاکستان دپاره هم سم فاینل دی ځکه د هغو مینوال به هم راځي او زموږ مینوال نه دغه خواست کوم چې راشي او خپل اتلان سپورټ کړي او اتلانو ته هم دغه درخواست کوم اتلانو ولوبه مې بللي ښه په نرم بللي دغه ولوبه وګټئ د ټول د افغانستان د ملت زړونه وګټئ په دې لوبه کې چې دا لوبه وګټله پس ختم موږ ته داسې شو لکه ورلډ کپ د ورلډ کپ نه هم ډېر شو لکه 3 ورلډ کپ چې راته وګټئ انشاءالله به دغه لوبه به موږ له ګټئ ضرور انشاءالله تعالی او موږ درله دعاګانې کوو او بیا زما وړکې پیغام دغه د پاکستان میډیا ته نه ده تاسو دغه ویډیو ګورئ د ویډیو دله زه په دې کې وسچوم دغه ویډیو ګورئ 8वें नंबर पे साउथ अफ्रीका 3 पॉइंट्स के साथ 9वें नंबर पे और अफगानिस्तान वो हमें गालिबन उनके अफगानिस्तान के क्रिकेट चीफ कह रहे थे वेरी don't speak where you know don't step out of your league, man. That's all I'm going to say to you. I'm deeply hurt by the comments that this man made. But anyway, Afghanistan clearly does not have the gas to chase anything over 200 runs. It shows and maybe because उनकी टीम डिसरे में है उनका आपको एक बात बता रहा हूँ कि आपको जो भी करना है पाकिस्तान में बहुत अच्छे लोग हैं बहुत अच्छे लोग हैं मगर आपने जो ये बकवास हमको सुनाया है ये हमको अच्छा नहीं लगता है ये अफगानी लोगों को क्रिकेट जो बंदे ने आपको बताया कि हम आपको क्रिकेट सिखाएंगे उसके पीछे बात कर लो हमारे टीम के पीछे बात नहीं करना है हमने कभी आपके पीछे बात किया आपके टीम के पीछे बात किया है नहीं किया ना तो मत करना है प्लीज क्योंकि इसमें दोनों मुल्क का जो लोग है उसका दिल टूटता है भाई हम आता है हम अपने टीम को सपोर्ट करते हैं आप भी सपोर्ट कर लो मगर ये हंसना अच्छा बात नहीं है भाई यो ډېر زیات زموږ ټیم پورې خاندلې دي په لسم مقام باندې دی هغه یو کس ورله ویلي چې موږ به درله کرکټ وښیو اسدالله دی که څه نامې ده مولا دی دام غرق نه کړي نو داسې بکواس دم شروع کړی زموږ ټیم پورې بیا خلک خاندي او اوس ټول افغانانو نه هیله کوم چې د خالي په ورځ ورشي او لوبغالي کې خپل اتلان سپورټ کوي او اتلان ته خو مې ویلي ولوبې م ښه په نره بېللي دي د افغانستان د ملک چې کوم افغانان ورونه دي د هغو زړونه مات کړي دي دغه زړه څنګه روغېدی شي دغه زړونه څنګه روغېدی شي دا په دې یو میچ باندې هغه هم د خالي په ورځ موږ درله دعا کوو تاسو بریا راوړئ انشاءالله ټولو هېوادوالو نه هیله کوم چې خپل اتلان په دعا کې وساتئ دعا کې یاد وساتئ او دغه ویډیو دومره شیر کړئ تر څو چې ټول افغانان خبر شي او راشي لوبغالي ته او خپل ګران اتلان سپورټ کړي انشاءالله همدغه کرکټ دی چې موږ افغانان ته به خوشحالي راکوي الله پاک دې وکړي چې ټول افغانان مانه خفه شوي نه وي که د هر ځای پاکستان ورونه یې خفه شوي رانه نه وي زنده‌باد اتلان زنده‌باد افغانستان او ملګرو نه هیله کوم دومره دا ویډیو شیر کړئ که نه چې هر ځای ته ورسېږي ځکه د پاکستان دغه کم کسان چې دي هغو به هم ډېر زیات راځي ځکه زموږ دپاره دا فاینل دی د هغو دپاره هم که هغو چېرته دا میچ وبیللو نو هغو هم بهر کېږي تاسو ښه ورځ ولرئ ښې شېبې ولرئ د الله په امان